خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال. د روان لمریز کال په لومړۍ کې د اقتصادي کمیسیون په نوبتي ناسته کې چې مشري محترم الحاج ملا عبدالغني برادر آخوند کوله پریکړه وشوه چې د بهرنیو پانګوالو لپاره د اسانتیاو په موخه د واحد مرکز رامنځته شي. د همدې پریکړې پر اساس د موظفو ادارو له لوري د روان لمریز کال د قوس میاشتې په 14مه د کابل په هوایي ډګر کې د پانګونې او بیړنیو ویزو د ورکړې مرکزونه پرانیستل شول. دغه مرکزونه د هغو نړیوالو سوداګرو او پانګوالو لپاره چې غواړي په افغانستان کې پانګونه وکړي او همدارنګه د هغو همکارانو او انجینرانو لپاره چې د هیواد له خصوصي سکتور سره همکاري کوي د خدمتونو د وړاندې کولو لپاره جوړ شوي دي. د سوداګرو او نړیوالو پانګوالو لپاره د تخنیکی خدمتونو او د ویزو د چمتو کولو په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کول د افغانستان اسلامي امارت له کاري لومړیتوبونو څخه دي. د یادو مرکزونو په پرانیستلو سره به په هیواد کې د پخوا په پرتله پانګوالو ته د پانګونې په برخه کې زیاتې اسانتیاوې رامنځته شي. اوس مهال بهرني پانګوال کولای شي چې په اسانۍ سره ویزې ترلاسه او په کم وخت کې د پانګونې اړوندې چارې په یاد مرکز کې ترسره کړي. د چارو د ښه تنظیم، ښه والي، اسانتیا او چټکتیا په موخه لارښود هم چمتو شوی دی او بهرني پانګوال کولای شي د شفافې پروسې له لارې له حکومتي ادارو سره په همغږۍ په بیلابیلو سکتورونو کې پانګونه وکړي. تر دې مهاله لسګونو بهرنیو شرکتونو د کار جوازونه ترلاسه کړي او په ځانګړو سکتورونو کې یې اړوندو وزارتونو او ادارو ته خپل پروپوزلونه سپارلي دي او ځینو یې عملي چارې هم پیل کړي دي. خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال. نور سمسور بکړو، نور سمسور بکړو د جنت په مثال، د جنت